دا الله تعالی مهربانی د پخپل بندګانو باندې چې د هر مراد لپاره یو له دوا پیدا کړي او د ټولو نه ډیره ګټه ناک دوايي او علاج هغه شرعي د موندي چې په قران کریم او نقل شوو دواګانو سره وي او د ټولو نه خدم په اطلاق سره هغه په قران کریم باندې د ما چول دي دا د الله تعالی په حکم سره د روح او جسد ناروغي لپاره فائدہ ناک شفاده الله تعالی فرمای او نازله وو مونږ د قران هغه چې شفاء او رحمت لپاره د امینانو او نزيه ته یوزال ایمانو لپاره مګر تاوان یو د هغه نه په سوره فاتحی سره دما چول دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې په عربو کې یو تن لړم چشلاو به ابو سعید خدری وه هغه را په سوره فاتحی باندې دم کړ الله تعالی هغه شفاء ورکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه باندې اقرار وکړ او ورته ویل تاسو سبته ده چې په دې باندې خلک دما چوي دارنګه په معوذات باندې ځان دمول چې آخري د شرایطونه دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم به کله ناروغ شو دغه درې شرایطونه به په ځان باندې وسل او لاسونه کې به معمولې لاړو سرا پوکي کاوه او په بدن به لاس راکاغو دم جایز دی خو په يو شو شرایط باندې لمړی دا عقیده بل لري چې دې کې شفاء الله تعالی اچول دی دویم مفهوم الفاظ بوي به مفهوم الفاظ بنوي لکه د جادوګرو غوندی دریم د شرع سره مخالفه نه وي لکه د شیطانانو او جناتو نه په کې مرسته غوښتل چې کدا شرک دي او په حدیث کې دي دم جایز دی خو چې شرکی د مون نه وي او ناروغ په عاجزي سره الله تعالی دعا غواړي لکه د ایوب علیه السلام غوندي الله تعالی فرمایي او کله چې ایوب علیه السلام خبر رب ته आवाज وکړ یې رب زم ما تکلیف را رسېدل ماته او ته زيارت رحم کوونکې ناروغ بخپل لاس په غځې کی دي چې درد کوي او درېزه لبه وي بسم الله بيابو وزلي، أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أو ذاك الشيخ بلوان نسوق ناروخشو، دم ديكري أو دعاة ديكور عائشة رضي الله عنها فرماي. قالت شب مونكي أو تن رسول الله صلى الله عليه وسلم عندي خلال خلى سراكاغو. أو بيابو ويل، أذهب بالباس رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاءً لا يغادر سقما. او زیات کون کې به ناروغ ته دعا کوي رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم فرمایلی هر مسلمان بنده چې یو ناروغ پختن ته ورشي په داسې حال او پر عوي اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك على طلب خامة هغه ته صحت نو د شرعی د منو او نبيدو اعانه حرس کړی دا د ټولو نه فائدناکه دوا ده او په دې خبره پوشه چې شفاه د الله لوریدا لکه سرنګ چې ابراهيم عليه السلام فرمایي او کله چې زه ناروخ شم ما تعالی تعالی شفاء راکوي